ښه بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ راځو په ایم ایس اکسس کې په بټنز باندې کار کوو. لومړی راځم دغې فارم ته، یو بل فارم دلته ما جوړ کړی دی، دا لږ ترتیبوم. دا به ټول سلیکټ کړم، ارینج ته به راشم او په ارینج کې به دا سایز او په سایز کې به دا نیرست کم، خیر دا به یو زیات کم. ښه دا به تاسو منظم کړئ، داسې په ایرو کې باندې تاسو سمولی شئ چې کله شفټ ورسره ونیسئ، دا په ایرو کې باندې تاسو یو خوا بل خوا وړلی شئ. ښه دا خو ما ترتیب کړل، غواړم دا لږ م ورته رانږدې کړم. اوس غواړم چې د دې هایټ ارتفاع برابره کړم. دلته به راشم، په دې کې بیا هایټ او شارټس انتخاب کړم. په دې کې به دا هم لږ منظم کړم. ښه را به شم، دا به انتخاب کړم ټول، یا به هم ته راشئ او یا به دلته پرمیټ ته راشئ، د دې نه کلرس ورکولی شئ. غواړم چې دغه رنګ د څه ډول وي. بولډ وي او رنګ دی تور وي، او د نومونه دی په مابین کې یا په منځ کې لیکل کېږي، او د دې رنګ دی هم څنګه وي. تور وي. ښه اوس دا رن کوم، دا چې ما رن کړل. اوس دلته زه راځم اصل کې بټنز ته، چې دې ډیزاین موډ ته راشم. دې ډیزاین موډ کې دلته که تاسو وګورئ، ډیزاین ته راشئ، دلته دا کنټرولز دي، په دې کنټرولز باندې خبرې کوو. لومړی که چېرې دلته دغه لګېدلی وي سلیکټر دی دغه یا سلیکټ، نو دې په اساس باندې موږ یوازې سلیکشن کولی شو. یو څه شی کوو سلیکټ یې کوو، انتخاب یې کوو، یو ځای بل څه شی کوو انتقال کوو. د دې دنده یوازې سلیکشن دی. ښه د دې نه بل چې دی دغه دا ټکس باکس دی. ټکس باکس په اساس کولی شو چې موږ تاسو یو ټکس باکس جوړ کړو. دلته ما په دې باندې کلیک وکړو او دلته راغلم، دا ما ډرا کړه. کله مې چې ډرا کړه راځم دې موډ ته، ګورئ دا ټکس باکس دی، په دې کې موږ څه شی کولی شو، په دې کې لیکنه کولی شو. فرضاً دیس از ټکسټ ایریا، یعنې په دې کې موږ څه شی کولی شو، لیکل کولی شو. خو یوازې دا هم نه چې موږ تاسو د دې لپاره استعمالولی شو. وروسته په دې کې موږ تاسو څه کوو، فارمولې کوو. فرضاً مثال په ډول سره زه اوس دلته راځم، دا ما دلته راوړ، دا ما لږ منظم کړم، او دلته مو ولیکل ټوټل. اوس غواړم چې دا لږ داسې منظم کړم ته. ښه او دا ټوټل به لږ مابین ته راولم. اوس زه غواړم چې په دې کې چې کله یو څوک داخل شي، فرضاً دلته زه یو څوک داخلوم، فرضاً امپلای نیم چې دی حمید دی، او ادرس یې فرضاً خوست، او سلري دومره ده. غواړم بل نفر دلته داخل کړم، اډ باندې مې دلته کلیک وکړم، دلته به ولیکم عزیز، او را به شم لوګر، دا د لوګر دی، او سلري معاشي دومره دی. راځم دلته یو بل نفر داخلوم، دلته لیکم کامران، او دغه به سلري شي، او بخی دلته به د کابل، دا د کابل دی، او دغه به څنګه شي، سلري شي. ښه دا کسان ما دلته څنګه کړله، دلته مې داخل کړل. اوس که چیرې زه د دې ځای څخه راشم، دا به انپوټ ټیبل ته ټول دغه معلومات څنګه شوي وي راغلی دي. ښه زه خپل دې ټیبل ته راځم، غواړم چې په دې ټوټل کې زه ټوله سلري څنګه کړم، سره جمع کړم. نو دې لپاره به موږ دلته فارمولا کوو.
په دې ټیکس باکس کې زه دلته فارمولا کوم لیکم چې مساوي سم یعنې جمع دې شي هغه د اکسل فارمولې دي څه دې جمع شي سالري دوی سالري چې دو هغه دې ټوله جمع شي ښه دلته به قوس پسې بند کوئ کله مو چې قوس بند کړه او دا بیا رن کوئ ښه دلته که تاسو وګورئ دغه څومره سالرۍ چې دي دغه څومره کسان چې مو سره دي تقریبا 3 کسان سره دي د ټولو سالري څنګه شوه جمع شوه فرضاً د دې سالري څو ده 1000 ده بل نفر ته ځمه دې سالري هم لږ کمومه دې مې هم 1000 کړله ښه بل نفر ته ځمه دې سالري کې هم لږ تغییر راولم دې مې 2000 کړله ښه اوس که تاسو وګورئ دلته ګورئ سالري کې څنګه شو تغییر پکې راغی یعنې 4000 شوله په دې کې دننه موږ څنګه وکړه د خیل کې مو یوه فارمولا وکړه د بیا وروسته موږ ټیکس باکس د سرچ لپاره په دې کې فارمولې کوو او نوره فارمولې پکې کوو یعنې ټیکس باکس موږ د دې هدف لپاره څنګه کولی شو استعمالولی شو ښه ورپسې بله چې دی لیبل دی دغه لیکنه چې تاسو وینئ چې کله دا زه رن کړمه دا یوازې لیبل دی لیکنه ده ښه انتخابیږي نه غواړئ چې تاسو دغه ډول لیکنه وکړئ لیبل په ډول سره تاسو کولی شئ چې د لیبل راواخلئ او دلته یې ډرا کړئ فرضاً زه دلته ورته لیکمه ټیچر حمیدالله مهتاب دا مو ولیکلو ما دلته خپل نوم پکې ولیکلو ښه غواړم دې ته لږ څه د پراپرټۍ څخه ډیزاین ورکړم د لیبل ورته انتخابوم یا هوم ته راځم په هوم کې د بولډ کوم کلرز ورکوم لږ لویوم داسې نو کېدای شي تاسو بیکګراوند کلرز هم ورته انتخاب کړئ ښه زه وایم چې په سنټر دې وي دغه اوس چې کله دلته راشم تاسو ګورئ پاس زما نوم ورسره راغلی دا انتخابیږي نه یوازې لیبل دی ښه په لیبل باندې هم پوه شو بل چې دي بټنې تر ټولو مهم کنټرولز کې چې دي بټنې دي نو بټن کې څه خبرې چې کله بټن باندې زه کلیک وکړم بټن دلته ډرا کړم دلته ویزرډ مانه پوښتنه کوي اتومات چې د بټن ستاسو لپاره د څه لپاره جوړوئ دلته لیکل دي what action do you want to happen یعنې څه غواړئ چې د بټن ترسره کړي when the button pressed کله چې بټن پریس شي دلته کیټاګوري دی او دلته اکشن دی یعنې کیټاګوري دلته ریکارډ نیویګیشن دی ریکارډ نیویګیشن دی او که چیرې موږ داسې وکړو چې دلته موږ یو چک لګولی دی ګورئ یوز کنټرول ویزټ که دا چک زه لرې کړمه او بیا د بټن دلته زه ډرا کړمه بیا مانه پوښتنه نه کوي چې د بټن د څه لپاره جوړوي بیا به کوښښ کوي د بټن به څنګه کوي په خپل کوډ باندې دغه جوړوي خیر موږ تاسو د بټن لپاره خپل کوډونه وروسته وایو خو راځو لومړی د کوم کنټرول چې اتومات ورکړل شوي دي د ویزټ څخه هغه استعمالوو راځو دغه چک لګوم ښه اوس راځم دلته یوه بټن جوړوم کله چې بټن دلته ډرا کړم تاسو ګورئ چې دلته لیکل دی ریکارډ نیویګیشن یعنې دا د ریکارډ نیویګیشن لپاره دی فایند نیکسټ یعنې نیکسټ ویلیو د څنګه کې ترلاسه کړي خو د دې لپاره به موږ څه کوو د دې لپاره به موږ او تاسو میکرو استعمالوو څه میکرو که په میکرو باندې زه کلیک وکړم ګورئ دلته به موږ تاسو دا ویژوال بیسیک دلته کوډ زده کوو خو تر اوسه پورې موږ دغه کوډ نه دی ویلی کوډ ته نه یو راغلي تر اوسه پورې موږ په پارم کې اخته یو چې کله راشو ریپورټ ته انشاءالله په دې بټن باندې به موږ تاسو بیا کار وکړو په فایند نیکسټ باندې خو دلته راځم چې په دې باندې زه کلیک وکړم بل چې دی فایند ریکارډ یعنې یو ریکارډ پیدا کول دې لپاره زه بټن جوړوم نیکسټ په دې بټن باندې د پاسه دغه علامه راغلی وي د سرچ او که ټکسټ لیکنه دی پرې راغلی وي که لیکنه خوښوئ ټکسټ به انتخاب کوئ که پیکچر انتخابوئ نو پیکچر به پرې راغلی وي زه غواړم چې ټکسټ دی پرې راغلی وي او فایند ریکارډ دی لیکل شوی یا دلته تاسو خپله هم ورته لیکلی شئ ښه دا مې نیکسټ کړ او فینش کله چې دا ما فینش کړ دلته ګورئ په دې باندې لیکل دي فایند ریکارډ فرضاً دلته ما کلیک وکړ زه غواړم چې څوم نمبر ریکارډ غواړم زه وایم چې دویم نمبر ریکارډ ماته پیدا شي فایند نیکسټ باندې کلیک وکړئ ماته څوک پیدا کړ دویم نمبر
زه غواړم چې دریم نمبر دې ماته پیدا کړي. باید نیکسټ باندې کلیک وکړي، ماته یې دریم نمبر څنګه پیدا کړه. یا فرضاً زه ووایم چې ماته دې حمید پیدا کړي. حمید به چې زما سره وي یاره، حمید نشته. او زه ووایم چې عزیز دې پیدا کړي. ښه کله کلیک وکړه، عزیز نشته را سره. یعنی نوم یا تاسو څنګه کولی شئ سرچ کولی شئ، کیدای شي تاسو یې ریپلیس هم کړئ، نوم په یو بل څه باندې څنګه کوئ ریپلیس کړئ. ښه دا د فایند ریکارډ بټن په اساس یوه بټن موږ تاسو جوړه کړه. اوس راځم دلته یوه بله بټن جوړوم، بل چې دی د نه وروسته ګو ټو فرست ریکارډ، یعنې د دې په اساس باندې څنګه کولی شم لومړنی ریکارډ ته به زه تللی شم. تاسو دلته وګورئ، اوس زه سیم ریکارډ کې یم، دریم ریکارډ کې که ګو ټو فرست ریکارډ باندې کلیک وکړم، سیم ریکارډ ته لاړم، لومړنی ریکارډ ته زه لاړم. دلته زه یو بل منظم یو مین فارم جوړوم تر څو تاسو په یې باندې ښه پوه شئ. یا دلته زه راځم دا لږ لاندې کوم، دا ټکس باکس په بیخي دلته زه یې خوا کوم تر څو بټنې منظمې ځای شي. دلته دې بټن ته تاسو منظم سټایلز ورکوئ، ډیزاین به ورکوئ. فرضاً دا ما انتخاب کړلې، فارمټ ته راغلم، فارمټ کې دلته شیفټ ته کیدای شي راشئ تاسو، دلته راغلم دې کې مې دا ورته انتخاب کړل، دلته راغلم فرضاً کلرس ما ورته انتخاب کړو، یو منظمه کلرس ما ورته انتخاب کړو. او چې کله تاسو دلته راشئ ګورئ څومره منظمې بټنې جوړې شوي دي. یا راغلم فرضاً دا مې انتخاب کړل، فارمټ ته راغلم او لیکنه مې لږ څه بولډ کړله او رنګ مې سپین ورکړ. بیا د سپین رنګ لږ منظم لیدل کېږي او لږ مې د لیکنه غټه کړه. او چې دلته راشئ ګورئ دغه ډېر منظم د لیدل کېږي هر څه. دا به تاسو ډیزاین منظم ورکوئ. ښه اوس زه دلته راغلم، بلې بټنې ته راځم. کله چې زه دلته بټن ډرا کړم، بل چې دې نه وروسته ګو ټو لاست ریکارډ یعنې اخري ریکارډ ته تګ دی، په دې باندې کلیک وکړم او دا فینش کړم. چې کله دلته راشم په دې باندې کلیک وکړم، ګورئ په دې کې زه اول ریکارډ کیم، که زه په دې باندې کلیک وکړم ګو ټو لاست ریکارډ اخري ریکارډ ما سره دریم ریکارډ ته یې ته لاړم. که فرست ریکارډ باندې کلیک وکړم لومړني ریکارډ ته څنګه شوم لاړم. ښه له دې څخه وروسته بله بټن چې ده بله بټن ته راځو، بله بټن چې ده ګو ټو نیکسټ ریکارډ یعنې راتلونکي ریکارډ ته تګ. زه وایم چې د علامه دې پې وي، نه وایم زه وایم چې نیکسټ ریکارډ دې څنګه وي، دا دې پې لیکل شوي بټن دې پاسه. دا ما نیکسټ کړ، لږ مې داسې منظمه کړه بټن او دا مې رنګ کړه. کله مې چې رنګ کړه دلته په لومړي ریکارډ کې ولاړ یم، که نیکسټ باندې کلیک کوم دویم، بیا دریم ریکارډ ته نیکسټ، دریم څلورم ریکارډ زما سره نشته دی. فرست ریکارډ لومړني ریکارډ ته، لاست ریکارډ اخر ریکارډ ته، فایند ریکارډ ریکارډ پیدا کول لپاره استعمالیږي. ښه راغلم دلته ډیزاین موډ ته او بله بټن ډرا کوم دلته او زه وایم چې ګو ټو پریویوس ریکارډ یعنې شاتني ریکارډ ته تګ دی. نیکسټ باندې کلیک کوم او دا نیم دې په لیکل شوی وي، زه وایم چې ښه اوس دا رن کوم. په دې باندې زه پریویوس ریکارډ یعنې دویم ریکارډ ته اوس لاړم، اول ریکارډ ته، په دې باندې نیکسټ راتلونکی، دریم، په دې باندې دویم، اول، په دې باندې مخته تللی شي، په دې باندې شاته تللی شي. ښه په دې باندې خو موږ تاسو پوه شو د بټنې کنټرولز باندې د ریکارډ نیویګیشن باندې چې پاینټ نیکسټ ویلیو د میکرو کې موږ تاسو استعمالوم. پاینټ ریکارډ پیدا کول، ګو ټو فرست ریکارډ لومړني ریکارډ ته تلل، ګو ټو لاست ریکارډ اخري ریکارډ ته تلل، ګو ټو نیکسټ ریکارډ راتلونکي ریکارډ ته تلل، ګو ټو پریویوس ریکارډ راتلونکي ریکارډ ته تلل یا شاتني ریکارډ ته تلل. انشاءالله راتلونکي ورځ کې به موږ تاسو ته کوو په ریکارډ اپریشن باندې به څنګه کوو خبرې کوو. تر اوسه پورې د خدای په امان.